دا درود شریف رونه چې چا واورېدو نبی له سلام مبارک فرمایي د باندې دوزخ اور حرام دی چې چا اوی یا چا واورېدو رونه. واقعا دا ده نبی له سلام مبارک مسجد نبوي کې ناست دی یو بانډسي رالی یو کس رالی وایي د الله رسوله وایي ما سره دا لوحی دی په دې کې یو مایع دی مایع مچلی دا مایع د درې ورځو نه باندې دی اور پې کار نه کوي اور پې کار نه کوي زه پخوم نه پخیږي. نبی علیہ السلام مبارک ته مخې ته کېښودو او ورته وایي د الله رسوله پخپله ورسره خبرې وکړه. رونو نبی علیہ السلام مبارک سره بار سیس خبرې کولې هغه مړ مایع دی لګیا شو وایي د الله رسوله د الله په حکم باندې وایي زه په دریاب کې وم یو کس رالی د دریاب په غاړه ولاړو یو درود شریف یې ویلی دی ما اورېدلی زما په غوږونو باندې لګېدلی دی ما باندې اوس ما باندې اور کار نه کوي ما باندې اور کار نه کوي زه نه پخېږم. نبی علیہ السلام مبارک حیران شو وایي مایع ووایا هغه درود شریف کم دی هغه ورته د الله رسول ته غوږ کېښودو هغه مایع لګیا شو. رونه درود شریف چې کله وي نو حضرت علی رضی الله تعالی عنه ناستې د الله د رسول خواته وایي علی وایي راشه درود شریف ولیکا خلکو ته ورسوه او کم سړی چې کم دی نه دا وي نو په هغه باندې څه وشو دوزخ اور حرام دی. رونو دې واقعې نه دا معلومیږي چې یو سړی وامرېده په هغه باندې هم د دوزخ اور حرام دی ځکه مئی باندې هم چې کم دی نه څه هغه دغه کار نه کوي اور کار نه کوي نو چې کم سړی واورېده تاسو به دا مهرباني کوئ چې ستاسو په کورونو کې میندې خویندې دي پلاران دي نیکونه دي نیاګانې دي هغوی ټولو باندې یا چا قرآن نه دی ویلی په دې عربۍ نه پوهېږي زه تاسو ته په دې ویډیو کې ویم تاسو ته زه ویم تاسو به زنانو ته هم اوروئ چې دوزخ اور پې حرام شي. نبی علیہ السلام مبارک دې حدیث کې فرمایي خیر زنانو ته زما تصویر پکچر یا ویډیو مه هایه مهامه خو ته ونیسئ دا بیک سیټ د موبایل له ورته ونیسئ او زنانو باندې واورئ یا یو غټ لسپیکر هینډ سپری ورته ولګوئ ایم پی تھری ورته ولګوئ چې ټول خاندان ورته راغونډ کړه ټول یې واورئ د دوزخ اور پې حرام شي. رونه غوږ ګوته کېږي چې تاسو ته ویمه تاسو مخکې شیرنګ د دې وکئ دا ټولو ملګرو سره فرینډو سره چې څومره کسانی ټولو سره شیر کوي چې د دوزخ د اور نه الله جل شانهو بچي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رونو دا درود شریف په زنانو په نارینه په ټولو باندې واورئ په خپلو ماشومانو هم واورئ خو ستاسو په دا مهرباني دا ویډیو مخکې شیر کړئ زه اکثر د دې په تمه یم چې ویډیو ورکم چېر څو نو ملګرو شیر کړه ما ته خو راځي موبایل کې هم ته شو کېږي نو چې کومو ملګرو شیر کړي زموږ د زړه نو ته دعا وهي چېره نبی علیہ السلام مبارک حدیث کې راځي بلغ عني ولو آیا چې زما خبره مخکې ورسو زه خوشحالیږم په لایک باندې هم خوشحالیږم خو په دې شیرنګ باندې بیا ډېر زیات خوشحالیږم. دا د الله د رسول پرچار کیږي د دینو د الله د دینو د الله د رسول د وینا پرچار کیږي د احادیث مبارکه ان شاء الله دا درود شریف وګوره استاد سره ارسونه پرندي په دې باندې ځان بده مخ کار کوي دا د الله د رسول د وینا مطابق موږ به ان شاء الله د حواله سره حواله دا دی درود رحمت نومې دی او کتاب درود شریف کې چې کم نه نو دا لیکل شوې دی ځان له به کته شي ان شاء الله دا نور ملګرو ته ورسوي درود شریف باندې به د نبی علیہ السلام مبارک سره تعلق جوړیږي او دا درود رحمت خدا سي درود شریف دی په چا چې واورېدو په ده باندې ملک دی مې باندې اور مې باندې اور کار نه کو نه چې چا دا درود شریف واورېدو په هغه هم اور کار نه کوي زه اکثر د ملګرو ته خاندم زویمه چې دا دې اوی کنه او دې اور کې دې اور دانګل اور کې اور ته دې اور دانګل یاد پکې الله سوردن نه کوم کار بل باندې نه کوي او په حدیث به مونږه ازموده نه کوو کافران یهودیان عیسائیان دا به پکې هم مسلمان له ازمودنه د پکارونو ان شاء الله دا درود شریف مخکې شیر کړئ
ما ته امې زما د وینا خیال دی خیر دی په ټولو باندې واورئ انشاءالله درود شریف د دې د رحمت د وجې نه د دې د برکت د وجې نه دوزخ اور چې په سړي باندې حرام شي څومره غټه خبره ده څومره چې کم نه دا د فائدې خبره ده او ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده الله دې تاسو له د شیرنګ توفیق درکړي او الله جل شانهو چې زموږ د ویډیو دا د ټول صوبه سرحد نه ټول پاکستان نه ټولې دنیا د پښتنو ته ورسئ چې ټول دا ضرور شریف واوري او په دې باندې چې کم دی نه ځان له زدم کې بعضې ملګري ذهیني زما د دې ویډیو نه ځان له زده کوئ ځان ته رورو مخکې کوئ اورئ ځان له چې ولیکئ ځان له زده کوئ او چې کم زما سره لنډ ملګري زه تاسو سره موبایل نمبر ویم ما سره پرنټ هم دی پرنټ دی ما سره چاپ دی موږ سره کمپیوټر کې یو ملګری دی هغه سې وکړی هم دی ځان سره انشاءالله چاته پکاري زما نمبر دا دی د موبایل 0314-5751-61 زونګ نمبر دی 0314-5751-61 دا د مولانا محمد عمران نمبر دی دی باندې انشاءالله تاسو سره رابطه کولی شئ نه موږ سره پرنټ کې مې کور کې ما سره شکر دی شته دی موږ سره کمپیوټر کې دا سیو دی درود رحمت او چې کوم ملګري بار دي بار ملکونو کې دي هغوی په خپله واورئ نورو ملګرو باندې ډیرو کې هم واورئ چې کوم ملګري پاکستان کې لري دي په خپلو زنانو نارینه ټولو باندې واورئ د دوزخ اور به حرام شي الله دې موږ له توفیق د ویناو د اورېدو راکړي واهر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام